السلام علیکم. امید لرم چې تاسو ټول ملګري به بالکل ټیک ټاک وي. په دې ویډیو کې تاسو ته دا طریقه زده کوم چې موږ په باینانس کې اکاونټ په څه طریقه باندې جوړو. تاسو ته ما د کریپټو په باره کې هم په خپل اولډ ویډیوز کې ډیر زیات معلومات درکړي. ان شاء الله نور معلومات به هم تاسو له درکوم چې موږ په باینانس کې ټریډینګ په څه طریقه باندې کوو، د کې به موږ پیسې په څه طریقه باندې اډ کوو، بیا به دې باندې موږ ټریډ څنګه کوو، دغه پیسې به موږ واپس راوباسو په څه طریقه باندې. دا نور مختلف معلومات به زه هم تاسو سره ټایم سره شریکوم. اوس په هیمستر کومبیټ کې زیاتو ملګرو کار کړی دی، په دې کې د ځان سره ایرډراپس جمع کړي. نو ډېرو ملګرو ته اوس دا پته نشته چې دې سره مونږ باینانس اکاونټ څنګه کنیکټ کړو. دا طریقه هم تاسو ته ښودلې، تاسو زما په ویډیوز کې کتلی شئ. خو د باینانس اکاونټ جوړولو طریقه زیاتو ملګرو له نه ورځي. نو دا مکمل طریقه تاسو ته په دې ویډیو کې زده کوم. تاسو به د خپل موبایل سکرین ته چې مونږ باینانس کې بالکل په اسانه طریقه باندې اکاونټ څنګه جوړو، که بیا مونږ په مختلف ایرډراپس کې په ټیلیګرام کې کار کوو، نو دغه خپل ایرډراپس به بیا مونږ په ټوکن کې به دغه ایکسچینج باندې په باینانس باندې راویستلی شو. مکمل طریقه بالکل سټیپ بای سټیپ تاسو زده کوم. تاسو به د خپل موبایل سکرین ته که دا ویډیو خوښه شوه معلوماتي وه، مخکې د خپلو ملګرو سره ضرور شریکه کړئ. ها، په باینانس کې به مونږ اکاونټ په څه طریقه باندې جوړو. لاول خو به تاسو په خپل موبایل کې پلی سټور اوپن کړئ او د پلی سټور نه په خپل موبایل کې تاسو باینانس اپلیکیشن انسټال کړئ. کله چې هم تاسو انسټال کړئ، لاندې تاسو ته ښکاري یو لاګین دی، بل ساین اپ دی. تاسو په ساین اپ باندې کلیک واخلئ او بره به تاسو دلته خپل ایمیل اډرس ولیکئ او یا به تاسو د خپل موبایل نمبر ولیکئ. بیا به په نیکسټ باندې کلیک واخلئ. نو په هغه موبایل نمبر باندې به تاسو ته یو کوډ سینډ شي. هغه کوډ به تاسو دلته پیسټ کړئ کوم ځای کې چې لیکلی ویریفیکیشن کوډ، او بیا به تاسو لاندې بیا په نیکسټ باندې کلیک واخلئ. ها، د کوډ پیسټ کولو نه بعد به تاسو ته راشي انټرفیس راشي. دلته وایي د ځان دپاره یو پاسورډ سلیکټ کا. د 8 نه واله د 128 کریکټر پورې، مطلب دومره غټ یو مشکل پاسورډ به تاسو دلته ورکړئ چې په اسانه باندې څوک تاسو نه زده کولی نشي. لاندې تاسو ته لیکلي هم دي دلته ایټلیسټ 1 نمبر او ایټلیسټ 1 اپر کیس لیټر. کله چې هم تاسو دلته پاسورډ ولیکو، د هغې نه بعد به تاسو لاندې بیا په نیکسټ باندې کلیک واخلئ. د پاسورډ سره کولو نه بعد به تاسو راشي انټرفیس راشي سیټ اپ یور اکاونټ. لاندې ریفرل آی ډي غواړي. نو بری سکرین تاسو ته بری سایډونو باندې ښکاري دا زما ریفرل آی ډي ده، دا پکې تاسو استعمالولی شي. بیا به په ویریفای آیډنټیټي باندې کلیک واخلئ. مخکې به تاسو ته داسې انټرفیس راشي، تاسو اکاونټ به بالکل کریټ شي. د اکاونټ کریټ کولو نه بعد دا به دلته لږ لوډینګ وکړي. تاسو به څه کوئ، دلته به خپل شناختي کارت تصویران بیا اپلوډ کوئ. بیا به یو کارټون شان وي، هغه به تاسو ته وایي چې سر داسې کا، مختلف مطلب ډایرکشن به تاسو له درکوي او هغه شان به تاسو کوئ. خو دلته څه وایي لیټس ګیټ ویریفایډ. دلته به تاسو خپل کنټري سلیکټ کړئ. زه به پکې پاکستان سلیکټ کړم. د هغې نه بعد په نیکسټ باندې کلیک واخلم. مخکې به دلته ماته راشي نیشنلټي. دلته هم تاسو پاکستان سلیکټ کړئ. تاسو په کوم یو ملک کې تاسو به هغه سلیکټ کړئ. لاندې بیا تاسو ته ښکاري لیګل نیم. دلته به تاسو خپل لیګل نیم سلیکټ کړئ، ټوټل سیزونه، او په نیکسټ باندې به کلیک واخلئ. مخکې به تاسو دلته راشي چې خپل څه ډاکومنټس اپلوډ کا. نېشنل آی ډي کارت دی، ان آی سی، پاسپورټ، دا سیزونه. زه په نېشنل آی ډي کارت باندې کلیک واخلم. ډاکومنټ ویریفیکیشن لاندې به زه بیا په کنټینیو باندې کلیک واخلم او مخکې به زه خپل یو 2 تصویران ور اپلوډ کړم. دا به ډایرکټلی کیمره تاسو ته اوپن کړي. کله چې پکې هم تاسو شناختي کارت نه تصویران وباسئ، ډاکومنټ اپلوډډ تاسو ته به داسې اپشن راشي او تاسو د شناختي کارت، پاسپورټ یا ډرایوینګ لایسنس تصویران به دلته اپلوډ شي. لاندې بیا په کنټینیو باندې کلیک واخلئ. مخکې به تاسو ته دا دی لایونس چیک. دا به تاسو ته یو کارټون شان راشي. دا به هم تاسو کمپلیټ کړئ. تاسو له مختلف ډایرکشن درکوي. دا به تاسو دغه شان کوئ. بس دا زموږ اکاونټ جوړ شو. کمپلیټ یور KYC ویریفیکیشن انډر ریویو. دا په انډر ریویو کې شو. په لږ وخت کې به دا ویریفای شي. د دې نه بعد که بیا موږ په دې کې ټریډینګ کوو یا په دې کې موږ بای سیل کوو، نو په اسانه طریقه به موږ کولی شو. نو دغه د باینانس ته اکاونټ جوړولو مکمل طریقه وه. امید لرم چې ویډیو به ستاسو خوښه شوي. ویډیو مخکې د خپلو ملګرو سره ضرور شریکه کړئ. د الله په امان.